رسی پریدا دغه پرې پوزدار بیا راشه دسی رسی پریدا دغه دلته نه اوچته کړه سې زور کې دلته نه اوچته کړه سې چترې دې درې کېول بیا یې هلاکا ای ورشا ولا مختار ورشا ای هلاکا هلاکا ورشا رسی رسی دی مرسی نه دی پرانی زی هغه جیکټ ولا ورکې جیکټ جیکټ چا دا جیکټ ورکا یا تاسو ته کا پرې نه یا تاسو ته کا پرې نه مو جیکټ